دلّا يقبل نمدي العظيم العظيم في سورة البقر كاللوي وهو العلي العظيم أو قال لو تشد زادتي أو عظيم زادتي عظيم كده ندير ماني برتيدي يا غد لغة علماء تفسير علماء دي علماء راغستي دي جدي عظيم سمت لبدي بدي كمي كمي ماني برتيدي دي دير اطلاقات دي دن بكي دا مطلب پروت تيو مانا العظيم لويوالي عظيم مطلب دا شيء لوي دي لقد عرب چاة خبره كي هذا أمر عظيم دا خبره سدا لوي خبره دوي عظيم پا مانا دا لويوالي عظيم پا مانا دا پر اختیام رايزي گوره او عظيم پا مانا ده تبجيل او تفخيم او كبرياء او عظمت يعني ده چا قدر كول يوسوك لوي گنل عظيم پا مانا چلی چا مقام وچتي شان وچتي منزله وچتي ات عظيم ولكي لك ده غسوي لو ده مكي مشركان وسورة الزخرف كيري وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم دا قرآن ولي وي بدي پیغمبر باندې راغے حالانکہ وی منگ سر بطائف کے وپا مکہ کی خوا عظیم عظیم خلق شتی عظیم پا معنی دلتا سری چی مقام خو چت تی منگ سر خم خوریس خلق شتی عظیم پا معنی دیم رضی چی یو شیع دیر شی کلا نو عظیم اللہ سبحانه وتعالی ذات عظیم دے وینای عظیم دا كاري عظيم دي هر قسم عظمت رب العالمين ده بارا دي لوي دي شان و مقام و چت دي عظمت ده هر مؤمن پزڑك پروت دي بلکه انسانان عام انسانان که ایمان پی نرولی خزڑك ده خبر پرت ده او ده شان ساروی زناور دویم ده اللہ عظمت پیجنی الله سبحانه وتعالى عظيم دي عظيم الشان دي جليل القدر دي عظيم دي بچائي عظيم ده لؤي بچائي ده رب العالمين الله سبحانه وتعالى عظيم دي ده غزات عظيم دي جلا غزات بشان ذات نشت ده الله عظمت دي كان سبحان الله حديث كي رزي وإذا ازمك واسمانونا دا اللہ سبحانه وتعالى دا اللہ سبا ورغوی کی دیسی دی لکا دا شرشمو دانا دا عظیم دے گنا ذات عظیم دے گور زمک و اسمانونا دا اللہ سبحانه وتعالى دا اللہ سبا ورغوی کی دیسی دی چی دا شرشمی دا دانی نموڑی اخکاری شرشم آدانی دا غی نموڑی اخکاری دا اسمانونا او دا زمکی عظيم دي دا رب نزك سوي وما قدر الله حق قدري والأرض جميعا قبضته يوم القيامة دا طول ازمك بدا الله بقبزكي دا كنامل بورز والسماوات مطويات بيميني او دا اسمانو لابد بدي خيلا سرا توكلي حدیث کی رازی چی پا دیو گوتا که اسمانونا پا بلا گوتا که دا ونی او دا خطی او پا بلا گوتا که دا زمکی او اللہ سبحانه وتعالی و بیدا مخلوق طول دیش او خوزی انا الملک انا الملک زبا چایم زبا چایم دا عظیم دیکن حدیث کی رازی وی دا واسمانونا واسمانونا دا طول دا آغا کرسی پا مخ کی بکم زکی چی دا اللہ سبحانه وتعالی قدمون دی دا اللہ دا شان سر جسن خائی دا اللہ قدمون چی بکم کرسی بانی دی دا و اسمانون دا دی کرسی پا مخ کی دی سی دی لکا پشڑ از مکہ کی چی بنگڑے غزار کی لکا پشڑ از مکہ کی چی بنگڑے غزار کی دا بنگڑے لکا و اسمانون دا شڑ از مکہ کرسی
او بیا دا وره او بیا دا کرسی او دا عرش مثال دیسی دی عرش پا کم بانی چی اللہ دی بیا دا دی قدمین او دا زی چی کم دی دا دا عرش پا مخ کی دیسی دی لکه پا شر از مک کی چی بنگلی گزار کی او اللہ بیا سمر عظیم بین بیت سوچ کوا چی دا غا عرش دمر عظیم دی دا غا دا قدمون زی دمر عظیم دی اغا رب سمر عظیمی الله سبحانه وتعالى صفات عظمتي طول ده كمال صفات ده قد باردي زكا قد عظيم ولكي ده الله سبحانه وتعالى كارون عظمت والدي عدل انصاف حكمت تي سو وليقكي تي سو وليقكي دمر عظيم ذاتي رب العالمين اغا عظيم ذاتي تي اللويب اغا بوري خون كي اغا عظيم ذاتي تي ده قد تذكيري بمخكي او دا غده یا دولو پا مخ کی دیر لوی لوی خلق والخ کاری شی کلی چی دا اللہ سبحانه وتعالی تذکیرو شی نو دا دنیا چی کم عظماء دی او کم لوی و طاقتور خلق دی اگر طول بده دا کم زوری کاری شی اگر طول بده دا والخ کاری شی دا اللہ دا نم چی صرف واری کنه اللہ نو بید آگر پا مخ کی بسوک لوی کاری شی و سوک با عظیم کاری شی آغا عظیم ذات تی چی دا زمک عثمانو ریٹنگ کڑی دی او پا دی ستڑی کی گی نگو ری وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ عظیم ویلے دلت اللہ وی دا زمک عثمانو ما ریٹنگ کڑی دی او گره دا دی ریٹنگ گولو یا دا دی دی فازد زست ستڑی کڑا خونه ما چی ستڑی شوه ما نا او چی چالے سے شور کے عظیم ذات تے نگرے دا غب مخ کے مسئلہ لویا نہیں دا تو فائدہ ذکر کم کتا تا ہر سمر مشکلی گنا ہر سمر در اللہ پا مخ کے لویا مسئلہ ندا گورے زکر چاپ اخبال عظیم تے دا اللہ مخی تے گورے یوم مسلم لویا ندا یوم مسلم لویا ندا زکر حدیث کی دا رجی دیر ناشنا حدیث تے پس صحیح مسلم کی دا حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی ولی فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَتَعَظَّمُهُ شَيْءٌ عَطَاهُ نا اللہ پا مخی گورے سے شیئے لوی ندے بیماری تا دا اللہ پا مخی سکرٹا خبر ہونے دا غریبی دا سکرٹا خبر ہونے دا تو خلا سوچت کے چھتا یورس خوال اللہ تو ہوا ہے کنا دا مسئلی کو انسانان ہوتا کہ دیکھ کاری زکی جی انسانان کمزوری دی والی دی خوال اللہ کو عظیم ذات تے دا پا مخی سے شیئے ندی و خبری ورکول آگا تگران دی بلکہ حدیث کو خدا رزی حدیث قدسی دی اللہوی اے دا آدم بچو لو انا اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم قاموا على صعید واحد ستاسو اولنے او ستاسو آخرنے ستاسو انسانان او ستاسو پیریان کہ طول پیوڈا گرا تا ودری گی او طول رانا ہر سو گواری چی سیپ و زلکی چی چا سار مانی اگر نواری دی طول لچی ہر سور کم نو زمان بابا چاہی کہ وہ بیم سے کمیرانے شی دی طول لچی ہر سور کی اللہ زمان بابا چاہی کہ بیم کمیران رازی او تو تخبول مسئلی نو بینے اگر اب دے چی رزق دی رول اجر دی رول دا چا دا پاری چو واری دم دا دا قرب کار دے دا دا عظیم ذات کار دے نو کل چی تا تا پتو لگی دا چی رب العالمین عظیم دے نو بید آگا دا عظمت پا خبر زرکی راولا لوی فضل والا دے آگا او فضلیم عظیم دے فضلوں دا گا حظیم دے رحمتوں دا گا عظیم دے اللہ سبحانہ وتعالی پر سور بقر کی دا خبر کری دا والله ذو الفضل العظيم والله سبحانه وتعالى فراخ فضل والده لوي فضل والده نو هر مؤمن لبكار ده الذي نوم فايدة ده روتا ده عظيم فايدة ده روتا چه ده انسان بجرك ده الله عظمت ديرش او ده عظمت ببعنه بجب بانده بجرك باندامونو بانده او بل دا اللہ نا با دیسی یری گی سنگ چی حق دار دا اللہ داغی یری دیسی یرا با بخبال جرکی راولی
داغه د خبرې نه به انکار نه کې، داغه د خبرې به نافرمانی نه کې، یا دی به په مخه یېری به نه، شکر به وباسي نه، شکری به نه کې. دا د الله سبحانه وتعالی عظمت دی. او دغه شان د الله سبحانه وتعالی په مخ کې عاجزي، د الله سبحانه وتعالی په مخ کې به عاجزي په ځان کې راولي. په صحیح الجامع کې دا حدیث دی، من تعظم في نفسه او اختال في مشيته، دي حديث تغوك كيري. من تعظم في نفسه او اختال في مشيته، چاتا چيزان دي سلوي اخكارش او زان وطلس عظيم اخكارش او داسي بيد التكبر دا رواني نو دي سي متكبرا كارون دا متكبرانو، لقي الله وهو عليه غضبان، دا قيامت بروز بدا الله سر ملوشي والله بورتا بغوسكي. لوی او تکبر دا بسرب اغا عظیم ذات پوری خون کئی دی نم دا فیدر ہوئی تا چی عظیم اغا دے نموتا بدا اغا عظیم ذات پا مخ کے زان عجز کو اغا تا بزان زلیل کو چی سمر کو لیشو او اغا اللہ تا چی سمر گورا مخلوق تا چی تا سمر زان زلیل کئی نو سپکی گی با او دا اللہ پا مخ کی چی زان سمر زلیل کئی نو خیزت من کئی گی با قدر بدی خدیری شان بدی خوچه تیگی، مقام بدی خوچه تیگی. و ده اللہ سنوم شو العظیم.